سلامونه کې هلي نن راځو موږ غواړو چې د وینډوز انسټالیشن د کوم څه ډول کولای شو چې وینډوز انسټال کوم راځو وینډوز 10 باندې کار کوو چې وینډوز انسټال مخکې لدی چې وینډوز انسټال کوم موږ باید د وینډوز اپریټینګ سیستم سیټ اپ د ځان سره ولرو هغه ته سی ڈی کې وي ڈی وی ڈی کې وي او یا هم په یو بوټیبل فلش کې کچیر تاسو یا ISO فایل را ډاونلوډ کړئ د انټرنیټ څخه او غواړئ چې هغه یو فلش باندې بوټ کړئ نو موږ دا کړنه د ځینو سافټویرونو په ذریعه سره رسوو لکه زه تاسو ته یو نمونه د سافټویرو څخه فاورایزو او یا هم ریفیوز درښیم کله چې فاورایزو را خلاصه کړئ نو تاسو به ټول مینیو ته ورسئ په هغه کې به څه وکړئ کریټ بوټیبل یو اس بی ډرایو دې په کې ټولو سره اوکې کوو مخته ځو او یس وو اوس تاسو ته په دا وینډو کې سورس ایمیج فایل دغه ایمیج فایل چې تاسو سره شته هغه څه کوئ دلته تاسو ورته انتخابوئ چېرته چې تاسو سره وي مثال زما سره دا ISO فایل دی نو دا اوپن کوو وروسته دلته ستاسو په کمپیوټر کې چې کوم فلش ټایزر کړی وي تاسو هغه نوم خپله راوړئ تاسو که ضرورت نشته چې دلته کوم سلیکشن وکړئ چیرې دوه فلش وه بیا تاسو کولی شئ چې سلیکټ یې کړئ کم یو د دغو دوو فلشو یا یو اس بي څخه تاسو غواړئ چې استفاده کړئ نو وروسته موږ راځو سټارټ وو نو دا یو څه وخت اخلي او په اخره کې تاسو ته وایي چې ستاسو دغه پروګرس بار چې دلته ښکاري دا کمپلیټ کیږي تر دا ځایه پورې تاسو وایي چې تاسو انسټالیشن کمپلیټ شو کله چې وبخښئ فلش بوټینګ کمپلیټ شو کله چې فلش بوټ شو وروسته موږ راځو فلش کمپلیټ ته ورچو او کمپیوټر ریسټارټ کوو او یا هم نام دا فلش بوټیبل د ریفیوز په واسطه چې کوم چې په دغه ډول تاسو خپل د فلش نوم راوړي او دغه ډول کمپیر کاروړي او په دا ځای کې موږ شو شو یو غوي ISO image جوړ شي چې د غفو ذریعہ سره موږ چې کوو بیا سٹارټ وو او دا پروګرس بیا وار بیا هم د پخوا په شان چې کیږي پوره کیږي او زموږ فلاش په بوټ سي نو چې کله کمپیوټر ریسټارټ شو موږ د کمپیوټر د ریسټارټ په وخت کې دوه بټنه استفاده کوو د فنکشن بټنانو څخه یو F12 د ډیل لپاره د بوټ مینیو ده او اف نه د ایچ پی د فار د بوټ مینیو ده او همدارنګه اف 2 د بوټ سیټینګ ده نو بوټ سیټینګ ته موږ راځو بوټ او بیا وروسته راځو موږ لومړی باید بوټینګ د کوم ځای څخه شروع شي هغه ورشي نو د بوټ د شروع کېدو ځای موږ ورشي مثال راځو چې کوم یو څه باید استفاده شي موږ راځو ریموویبل ډیوایسز یعنی چې شي موږ مخته کوي موږ رالو موږ یو اس بي ډرایو مو اول کوي نو چې کله موږ دا یس کو او کمپیوټر ریسټارټ کیږي د ریسټارټ کېدو په وخت کې اټومیټیکلی چې شي اخلي هغه د فلاش څخه چې کوم موږ بوټینګ سلسله سره رسولې وو اته سیټ اپ را پورته کوي نو اوس راځو نیکست کو او انسټال ناو کچیر موږ پروډکټ کې ولرو پروډکټ کې استفاده کوو او کچیر نو سکیپ کوو یو نیکست او همدارنګه موږ راځو دا کوم لایسنس کرم اکسپټ او نیکست کو دلته راځو موږ کوم ډول انسټالیشن غواړو یو اپګریډ دی یو کسټم دی نو موږ راځو د کسټم سره اپګریډ کې موږ شیش کوای شو یوازې یو څه تغیرات پکې راوستلی شو د انټرنیټ څخه مستقیما او په کسټم کې موږ راځو خپل پر هارډ ډرایو باندې د خپلې خوښې په ډول استفاده کوو موږ راځو دا زموږ هارډ ډرایو دی دا هارډ ډرایو ډیلیټو ټول ختمو او پخوانی کوم وینډوز چې موږ لرو یا اپریټینګ سیستم هغه ختمو ډیلیټو او فارمټ کوو یې وروسته که اوس وګورو موږ سیستم ټول یوازې یو ډرایو شو او هغه ډرایو کیشته
موږ کولای شو چې دا په څو پارټیشن په ویندوز کې موږ کولای شو چې په درو ډرایو ویشو د انسټالیشن په وخت کې وروسته کولای شو چې موږ ډېر وخت نو نیکسټ کوو یې مخته ځو او یا هم په پارټیشنو د نیو په واسطه باندې په پارټیشن ویشو نو چې کله مو نیکسټ کوي د انسټالیشن پروسس په سرته روان شي مخته به ولاړ شي او کمپیوټر بچشتي بیا ریسټارټ کیږي اتوماتیکلی نو بیا د پروډکټ کې غوښتنه کوي نو دوکان دا وروسته بیا سره ګورو اوس موږ سره پروډکټ کې نسته او ځینې نور چینج ځینې نور سیټینګ لرو موږ که غواړو چې هغه سیټینګ پرېږدو که نه یم ورته مخته ځي نو اوس وایي دغه پی سي د چا دخوا استفاده کېږي نو دلته هلته که یو اداره او د ادارې نو کنې خپل نه ورته یاد اوس راځو ستاسې په اړه لنډ معلومات ته څه غواړي یور مایکروسافټ اکاونټ آفن ورلډ آف بینټس که چېرې تاسې یو مایکروسافټ اکاونټ درلودئ کولی شئ انټر کړئ پاسورډ یوزر نیم وکړئ که نه یې سکیپ کړئ نو سکیپ کوی موږ راځو اوس د پی سي اکاونټ ورکړو د کمپیوټر دپاره یو اکاونټ ورکړو یوزر نیم او دغه پاسورډ نه ورکړو کولی شئ چې تاسې دا ډول پاسورډ یوزر نیم ورکړي چې تاسې ته خوښ شي موږ نیکسټ مخته نو وروسته به د پریپریشن یا وی آر سیټینګ تینګز آف فار یو دا سلسله مخته وړو نو یو څه انتظار غواړي نو زموږ وینډوز به انسټالیشن به پای ته ورسېږي انسټالیشن پای ته ورسېدی او وینډوز ریډي سوه به کار کولو ته آماده سوه نو موږ په کمپیوټر کې ځینې ډرایور کار نه کوي ځینې هارډویر کار نه کوي ډرایور ته ضرورت لري نو موږ به راسو پر هغه باندې به ډرایور انسټال کړو یا که غواړو چې وګورو چې کوم هارډویر ډرایور ته ضرورت لري مانیج ته راځو یس کوی ډیوایس مانیجر دلته موږ که چیرې کوم هارډویر لکه ساوند و یونیورسل سیریل بس کنټرولر و کورس و ځینې ماوس کیبورډ و یا امیجنګ ډیوایسونه کیمرا دیو کار نه کوي نو دلته د سوالیه علامې راوړي هغه به څه کېږي هغه کولی شو چې پر همدغه ځای باندې مثال د ساوند دپاره دلته ځینې سوالیه علامې راوړي رایټ کلیک کړو دلته څه شو انسټال یې کړو که چېرې موږ د انټرنیټ سره مستقیما وصل وو که چېرې مستقیما د نیټ سره وصل نه وو نو موږ بیا څه شو نه شو کولی د داسې کې ډرایور انسټال کړو بیا یو د ډرایور سی ډي یا همدارنګه د ډرایور سیټ اپ ولرو هغه چې رن کړو بیا وروسته موږ کولی شو چې خپل ډرایور د هارډویر دا انسټال اوس راځو که وغواړو چې خپل سټوریج یا هارډ ډیسک په څو پارټیشنه وویشو نو موږ راځو دلته کولی شو چې دا خپل سټوریج تر درو په زیاتو پارټیشنو یا ډرایوونو وویشو نو موږ رایټ کلیک کړو صرف د شرینک ویلیو والیوم په واسطه کولی شو چې هغه شرینک وو یعنی دلته که وګورو موږ ته اویلیبل سپیس راکوي یعنی کولی شو چې دومره اندازه شرینک کړو
یویز لسی سلی زریز لذری یوش پت زر وسو درنه وی یعنی شپیتی جی بی فنداده زدائلر او بخشی او ده اندازه بانی زدائلر یعنی زر این بی یواد جی بی سرنده شپیت زر این بی دی نو شپیتی جی بی فنداده زدکواله زورتون شل زر په اندازه یعنی شل جی بی زجلا کوم صرف شرنگ پر کلیکو او دا بچشی جلاده ایسی اگر فرمولو رو کلیت چشکایی و دایسی جلا درائی بچی چی رایت کلیک رو و دا فرمات بروس دا بچیشوی دا مش استفاده کواله ایسو هم دارنگا مش کواله ایسو چی پا یو پلاش کی یا یو اس بی کی یو ویندوز انستال کو دا اگر کارده فاره مش جنی سافتویر لرو اپلیکیشن سافتویر مثال یومی د یومی پر نامه یو اپلیکیشن دا که تاسو را ډاونلوډ کړئ تاسو کولی شئ چې په فلش کې هم یو ویندوز انسټال کړئ چې کله هغه فلش کمپیوټر ته واچوئ تاسو به عیني لکه څنګه چې په کمپیوټر فزیکلي په کمپیوټر کې استفاده کولی شئ د فلش څخه هم استفاده کولی شئ نو مننه د غوږ نیولو